له تاسو دواړو څخه مننه. اوس هر یوه ته 15 دقیقې وخت ورکول کیږي تر څو خپلې آخري خبرې د وروستیو ویناو په شکل باندې وړاندې کړي. مهرباني. زیاته مننه. زموږ د بحث موضوع د خدای په شتون باندې وه. زه په خورا ډېرې تیارۍ سره راغلی وم. اکاډمیک تیارۍ مې نیولې وو. ما فکر کاوه چې ډېر منطقي بحثونه او دلایل به وړاندې کړم، خو له یوې خوا څخه وخت کم و او له بلې خوا څخه جاوید اختر صاحب له موضوع څخه یوې بلې خوا ته وتی. د خدای په شتون باندې بیخي ډېر منطقي بحثونه او دلایل سته، خو ما یوازې یو درته وړاندې کړ. دلایل ډېر دي او قوي دي. په هېڅ یوه پړاو کې جاوید اختر صاحب نه زما دلایلو ته پام وکړ، نه یې ومنل او نه یې رد کړل. دوهمه خبره دا ده چې تا د خدای پر نه شتون هېڅ قوي دلایل وړاندې نه کړل. تاسې یوازې د مذهب په اړه خبرې کوئ. حال دا چې مذهب زموږ د بحث موضوع نه وه. دا خبرې له مذهب څخه تر داعش پورې یوړلې. موږ له هغوی سره هېڅ تړاو نه لرو. که څوک غلط کار کوي، یو چا قتل کړی وي، یو چا جبري زنا کړې وي، نو سزا باید وویني. تاسې د اخلاق لپاره هېڅ قوي او منطقي بنسټ نه لرئ. تاسو د اکثریت پرېکړې ته اعتبار کوئ. لکه ما چې درته وویل هټلر صحیح و، تا ویل نه د ټولې نړۍ اکثریت ته اعتبار کول کېږي. نو د ټولې نړۍ اکثریت خلکو خدای هم مني، خو ته یې بیا نه منې. له مفتي صاحب څخه ډېره مننه. اوس جاوید اختر صاحب ته نوبت ورکول کېږي تر څو خپله اخرنۍ وینا تاسو ته وړاندې کړي. له هغې وروسته به له تاسو څخه پوښتنې اخیستل کېږي او دوی به در جوابوي. مهرباني جاوید اختر صاحب. ډېرې خبرې دي چې د نړۍ په هر مذهب کې د خدای تعریف سته، چې خدای قادر دی، هر ځای موجود دی، عادل دی، مهربانه دی، له انسانانو سره مینه لري او نور. خو زه چې دې نړۍ ته ګورم نو داسې کوم ستر ځواک نه وینم چې هغه دې د انسان د ګټې لپاره یو څه کوي. کمزوري دې وژغوري، مرسته دې وکړي، یا دې ظالم شاته پورې وهي. نه مې نن لیدلي دي او نه په تاریخ کې. که خدای وي او دا هر څه ویني نو بیا د هغه شتون او نه شتون دواړه یو شان دی. بل خبره دا چې تاسې کائنات کانټینجنټ بولي، یعنی د خپل شتون لپاره د یو بل چا محتاجه وي. د دې په منلو سره تاسې سمدستي تسلیمیږئ او جوړونکی به یې تر دې 1000 ځله پیچلی وي او پر هغه تاسې هیڅ نیوکه نه کوئ، پر هغه هیڅ اعتراض نه کوئ. د هغه لپاره د وخت قید هم نږدې. هغه همیشه ګڼي او وایاست چې وخت وروسته پیدا سوی دی. دا ټول شیان بغیر له کوم دلیل او ثبوت څخه منئ. د مذهبونو تاریخ ته که وګورو، پر خدای باور کول ناسم ثابت سوي. که ته وایې چې د ارسطو په زمانه کې ټول خلک جاهل و، نو د ارسطو په وخت کې خو هم خلکو پر خدای دومره کلک باور درلود لکه نن، خو هغه خدایان اوس نسته. دا اوسني به هم نه پاته کیږي. نښې یې اوس ته ښکاره سوي دي. ایا دغسې یو بحث 100 کاله مخکې امکان درلود؟ د دغه ځایه خو مو تاسې راورسولاست چې دغسې بحثونه در سره وکړو. زه تاسې ته یو ساده وړاندیز کوم. په نړۍ کې 10 مهم باورونه دي. تاسې یو منئ او نه یې نه منئ. په هغو 9 کې تاسې ملحد یاست. یو مذهبي انسان هم 90% ملحد دی، ځکه یوازې خپل خدای مني او د نورو مذهبونو خدایان نه مني. نورو ته غلط وایي. که تاسې باور کول پرېږدئ نو 10% چانس دی چې سم یاست او 90% غلط یاست. که تاسې ملحد سئ نو 50% چانس دی چې غلط یاست. تاسې په ملحد کېدو کې 40% ګټه کوئ. دا یو زوړ فکر دی. دا ختمیږي. کیدای شي زما په ژوند کې ختم نسي، خو ختمیږي. دا درانه اصطلاحات لکه ماوراء الطبیعت چې تاسې یاد کړل، دا د هغو خلکو خبرې دي چې نه یې فزیک پیژندئ او نه میټافزیک. د تاسو دواړو څخه زیاته مننه. د وروستۍ خبرو لپاره همدا دور پای ته ورسید. موږ د ګډونوالو د سوالونو دور ته ګرځو. د سوالونو پړاو ته ځو. اوس د همدې مناظرې آخري پړاو شروع کیږي. 30 دقیقې وخت دی. تاسې لاس پورته کوئ. زه یو کس انتخابوم، هغه د خپل سوال کوي. که له مفتي صاحب څخه کوي، که له جاوید اختر صاحب څخه کوي، هغه به خپل سوال کوي. اوس لومړی مایک ماریا شاکی ته ورکړئ چې هغه خپل سوال وکړي. مهرباني ماریا شاکی، مهرباني وکړئ. नदवी साहब, मैं खुदा को मानती हूँ. पहले मैं इसी प्रमाइस से शुरू कर रही हूँ और ये बता रही हूँ आपको, मैं मानती हूँ. लेकिन कुछ सवाल हैं जो जावेद साहब ने उठाया, उसका जवाब आपको देना चाहिए. पहला सवाल ये कि गजा में सालों से छोटे बच्चे मर रहे हैं. वो उनको, अगर खुदा मर्सीफुल है, हम मानते हैं कि अल्लाह ताला में बहुत ताकत है, तो वो बच्चे क्यों मर रहे हैं? दूसरी बात ये कि अगर कंटिजेंसी की जो आप बात करते हैं, पूरे मुस्लिम ममालिक मिल करके भी उन गजा के बच्चों को क्यों नहीं बचा पा रहे हैं? क्योंकि अगर वो चाहते, क्योंकि अल्लाह ताला उन पर हुकूमत करते हैं, सब पर हुकूमत करते हैं, तो वो उनको क्यों नहीं बचा? ګورئ
ګوره تاسو وویل چې په غزه کې ماشومان وژل کیږي. دلته دوه لیدلوري دي، یو الهادي لیدلوری دی چې خدای نه مني، او یو خدای منونکی یعنی الهي لیدلوری دی، هغه چې د خدای شتون مني. ماشومان په دواړو کې مړه کیږي. زموږ لیدلوري وایي چې هغوی ته بدله او اجر ورکول کیږي، تاوان به یې جبران کیږي. خو الهادي لیدلوري وایي چې د هغوی مړینه بې ځایه ده، هیڅ بدله نه ورکول کیږي، ځکه چې د دوی په وړاندې د آخرت یا د خدای هیڅ تصور نسته. تا بیا وویل چې خدای مهربانه دی، نو دا ولې نه دروي؟ ما درته وویل چې د خلکو ترمنځ یو غلط فهمي سته چې خدای یوازې مهربانه او ځواکمن ګڼي. د خدای یوازې دغه دوه صفتونه نه دي، د خدای نور صفتونه هم سته. خدای حاکم دی، پوه او حکمت والا دی. که په دې نړۍ کې چا د کوم تکلیف رسیږي او خدای د هغه مخه نه نیسي، دا ځکه چې خدای انسانانو ته د ارادې ازادي ورکړې ده. زه دا خبره په یو مثال کې نور هم واضح کوم. که یو ډاکټر و یو ماشوم ته ستنه ورولګوي، معلومه خبره ده چې ماشوم ته تکلیف رسیږي، د ماشوم د محدود او کوچني فکر له مخې له ده سره غلط څه کیږي او ډاکټر بد ګڼي. اوس که دې ته لږ په پراخ نظر وګورو، موږ ته فقط دونه ښکاري چې په غزه کې وژنه روانه ده، خو د دې تر شا چې هغوی ته به څومره بدله ورکول کیږي، د دې اصلي حقیقت او پراخ تصور خدای ته معلوم دی. نو موږ باید له یو کوچني نکتې څخه د یو غټ څه په اړه قضاوت ونه کړو. جاوید اختر صاحب، ته چې خدای نه منې، ته د غزې د ماشومانو په اړه څه وایې؟ زما مطلب دا دی جاوید اختر صاحب، ته چې خدای نه منې، د غزې د ماشومانو په اړه څه ویل لرې؟ انساني ټولنه هغه وخت له یو او بل سره ګډ ژوند کولی سي چې په خپل منځ کې مینه او محبت سره وکړي، یو د بل احترام وکړي. له دې ما سیوه دا هر څه امکان نه لري، دا هر څه امکان نه لري چې وسي. بیا ځینې کسان فساد کوي، ظلم کوي، تیری کوي. په تاریخ کې موږ لیدلي چې دا فساد کیږي، ظلم کیږي، دا هر څه ډیر بد کیږي. او دا که ته وایې چې دوی ته بدله ورکول کیږي، آیا دا د دوی د وژنې بدله ورکول کیږي؟ آیا دا د دوی بدله ده چې ورکول کیږي؟ آیا دا هغه بدله ده چې دوی وژل کیږي او بیا دا بدله ورکول کیږي؟ ندوي صاحب، دا کائنات خپله خالق دی. دوهم سوال دا دی که په پوهه او حکمت کې د نړۍ د ټول فساد او شر زغمل شامل وي، نو که زه د خپلې ازادۍ څخه استفاده کوم، بیا خو زما دا ازادي او د خدای د حکمت او پوهې ترمنځ خلاف راځي. ځکه که زه د هغه څخه مخالفت کوم چې په غزه کې څه روان دي، ګواکې زه د خدای د ارادې مخالفت کوم یا د خدای د پوهې او حکمت مخالفت کوم. مهرباني وکړئ مفتي صاحب جواب ورکړي. تا دوه سوالونه وکړل. لومړی دا چې تا وویل چې ستاسو دا نظریه ده چې دا کائنات خپله خالق دی، یعنې خپله همدا کائنات د ځان او نورو پیدا کوونکی دی. دا څومره بې منطقه خبره ده. یعنې زه به وروسته شتون ولرم او اوس هم زه شتون لرم، یعنې په یو وخت کې هم موجود یم او هم نه یم موجود. دا خو هیڅ حقیقت نه لري. ستا دوهم سوال دا دی چې که په اشغال سوي فلسطین کې د انسان د ازاد ارادې له کبله ماشومان وژل کیږي او خدای د دې مخه نه نیسي، دا خلاف او مخالفت دی. نو دا راته ووایه چې په امتحان کې یو زده کوونکی غلط جواب لیکي، آیا امتحان اخیستونکی کولی سي د هغه مخه ونیسي؟ ولې نه نیسي؟ آیا دا خلاف او مخالفت نه دی؟ انسان ته ازادي ورکړل سوې ده، نو ځکه یې مخه نه نیول کیږي. که همدا ازادي انسان ته نه وای ورکړل سوې، بیا به مو ویله چې موږ روباټان پیدا سوي یو. په غزه کې وژنه کول معنا د انسان د خپلې ازادۍ څخه غلط استفاده کوي. معنا دا چې دا انسان د خپلې ازادۍ څخه غلط استفاده کوي او نسل وژنه کوي. سوال کوونکي مفتي یاسر ته بلنه ورکوو چې خپل سوال وکړي. مهرباني وکړئ یاسر صاحب، خپل سوال مو وکړي. ښاغلی جاوید اختر صاحب، زما سوال له تاسو څخه دا دی، ته یو شاعر یې، ته ځکه شاعر یې چې ستا استاد شاعر و، او هغه ځکه شاعر و چې د هغه استاد شاعر و. همداسې مخته پسې ولاړ سو او ولاړ سو او هیڅ ځای به ونه درېږو. بخښنه غواړم، ته به هیڅکله شاعر نه سې، خو ته اوس شاعر یې، شعرونه دې سته، یعنې ته یو ځای نه یو ځای درېدلی. زما سوال دا دی چې په علت پسې علت وي، په هغه پسې بل علت وي او په هغه پسې بل، معنا همداسې مخته پسې ځو. آیا همداسې مخته پسې ځو او که یا پر یو ځای باندې هم درېږو؟ زما سوال همدا دی چې همداسې مخته به روان یو که یو ځای درېږو؟ زه یې نه منم. چې نه یې منم نو همداسې ادامه پسې ورکوم. تاسې بیا یو ځای درېږئ. بال څنګه جوړ سو؟ جزیره څنګه جوړه سوه؟ سمندر او اسمان څنګه جوړ سول؟ او بیا یو دم خدای ته ودرېږي. بیا به سوال نه کوې چې خدای بیا چا جوړ کړي دي؟ ځکه هر چا چې خدای جوړ کړي دي هغه شاید ډېر پیچلی جوړښت ولري. خو تاسې وایاست چې نه، خدای له ازله څخه و او همیشه دی. نو که دا منې چې خدای همیشه موجود دی، نو دا بیا هم ومنئ چې کائنات هم له همیشه څخه دی. په دې کې څه ستونزه ده؟ دا هم تاسې ومنئ چې کائنات له همیشه څخه موجود و، حتی له وخت څخه هم مخکې.
په دې کې څه ستونزه ده؟ نو که داسې وي نو بیا خو موږ نه موجود کېدلو. که په علت پسې علت وي نو بیا به په شاعر پسې شاعر وای او شعر به نه وای. ویان صاحب جاوید اختر صاحب نه پوهېږي، بحث ته اړتیا نسته. لطفا اوس دا مایک راواخلي، هغه بل کس ته یې وروړي. هغه بل کس ته مایک وروړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني دا مایک ورکړي. مهرباني خپل سوال مو وکړي. زما نوم ګوهر دی. اول خو باید دا ووایم چې زه له هغو ماشومانو څخه شرمنده یم چې په غزه کې وژل سوي دي، ځکه هغوی زموږ پښتون کې وژل سوي دي. زه د جاوید اختر صاحب سره موافق نه یم، نو ځکه سوال هم له جاوید اختر صاحب څخه کوم. جاوید اختر صاحب وایي چې په ساینس کې منطق سته خو په دین کې منطق نسته. زه وایم چې په دین کې هم منطق سته. له جاوید اختر صاحب څخه سوال دا دی چې آیا ته دا منې چې د ساینس او دین منطق توپیر لري؟ یعنی د ساینس منطق یو څه دی او د دین منطق بل څه دی؟ آیا تاسو همدا منئ؟ ګوره درې شیان دي، ساینس دی، منطق دی او استدلال دی، او دریم هیڅ دی چې ایمان ورته ویل کیږي. زه د ایمان منطق نه منم. تاسې ما په استدلال او منطق سره پوه کړئ. په دې کې زما هیڅ تاوان نه دی، مګر ایمان ته زه په هیڅ صورت نه ځم، په هیڅ صورت نه ځم، ځکه ایمان معنا خامخا یې ومنه او هیڅ سوال مه کوه. دا د ایمان معنا ده. تاسې ټولې ساینسي خبرې وکړي او بیا ولاړ سي و خدای ته ودرېږي او ورته تسلیم سي، خو زه نه تسلیمېږم. مهرباني اوس مایک دا بل ورور ته ورکړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني. زما سوال د جاوید اختر صاحب څخه دی. تا په خپلې وروستۍ وینا کې وویل چې دین به په راتلونکي کې ډېر نه وي، یعنې له مخه به ختم سي، د مځکې له مخ څخه به ختم سي. خو د اکسفورډ پوهنتون د 2011 کال یوه مطالعه ښیي چې پر خدای باور درلودل د انسان په فطرت کې شامل دي، او وایي که څوک دا فکر کوي چې دین به په راتلونکي کې ختم کړي یا به ختم سي، نو دا د هغوی غلط فهمي ده. د دې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ ستاسو نظر د دې په اړه غواړم. مهرباني وکړئ ما ته جواب راکړئ. خو زه یې بیا نه منم. جاوید اختر صاحب د هغو سره معلومات او ډیټا موجوده ده. معلومات به د اوس وخت وي، د راتلونکي معلومات خو نسته ورسره. د راتلونکي 100 کالو د معلوماتو شتون خو له موږ سره اوس نسته. شاید دا د دوی رایه وي، خو څومره چې زه پوهېږم انسان ورځ په ورځ هوښیارېږي او منطقي کیږي. په لوېدیځ اروپا کې د خدای نه منونکو یعنې ملحدینو فیصدي بیخي زیاته ده. هلته کلیساوې خالي سوي دي. اوس مایک دا بل ورور ته ورکړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني خپل سوال مو وکړي. مهرباني وکړي. زما نوم دیپک دی او زما سوال له جاوید اختر صاحب څخه دی. څوک چې خدای منونکي دي هغوی ګډې ټولنیزې خوښۍ لري، لکه هولي ده، کرسمس دی، دیوالي ده، اختر دی. په الحاد کې څه شي شته؟ الحاد څه شي لري؟ په دې اړه تاسو ماته یو څه ویلی سئ؟ په الحاد کې داسې کومې ورځې شته؟ ښه، تاسې ټول سوالونه ولې له ما څخه کوئ؟ خو د مفتي صاحب څخه هم یو سوال وکړي. هر دین د خپل ځان د چلولو لپاره یو تفریحي څه ته اړتیا لري. د همدې لپاره له میلاد څخه 400 کاله وروسته کرسمس له اپریل څخه ډسمبر ته راوړل سو، او دا خوښۍ هیڅ په دین پورې اړه نه لري، ځکه دا ټول د عوامو خوښۍ وې. اوس دین په ځان پسې تړلي دي. همدې جشنونه اصل کې مذهبي نه وه، بلکې موسمي او کلتوري وه. مذهبونو په ځان پسې وتړل. ما ته ګوره، زه ملحد یم، زه اختر لمانځم، دیوالي لمانځم، هولي لمانځم او کرسمس هم لمانځم. دا په دین پورې تړلي نه دي. له هر دین څخه ټول شان راواخله او پاته نور ټول پرېږده. زما سوال د مفتي صاحب څخه دی. خدای د زمان محدودیت نه لري، نو آیا خدای دونه مغلقه هستي ده چې انسان ذهن نه په پوهېږي، او خدای په ځمکه کې انسانانو ته آزاد اراده ورکړې ده؟ نو ته د خدای په اړه په خبرو کولو ولې خپل وخت ضایع کوې؟ تو خو باید پر دې خبرې وکړې چې دا ټولنه څنګه ښه کړو. ما نه دي ویلي چې خدای پیچلې یا مغلقه هسته ده. د خدای لپاره د مغلق لفظ کارول مناسب نه دي. شان یې پیچلې او مغلق وي. خدای یعنی شی نه دی چې لابراتوار ته یوسې او د یو آلې په ذریعه وګورې او ووایې چې دا خو ډېر پیچلې او مغلق دي. دا چې ته هغه په بشپړه توګه وپېژنې یا په ټولو حکمتونه یې خبر سې، دا امکان نه لري، ځکه چې هغه بیخي زیات حکمت والا او پوه دی او ته نه یې. اوس مایک راواخلي و دغې خور ته یې ورکړئ چې خپله پوښتنه وکړي. مهرباني وکړئ خپله پوښتنه مو وکړئ. مهرباني. नाम उर्सुला है। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की एक स्टूडेंट हूँ और मैं स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया से हूँ।
मेरा सवाल मुफ्ती जी से है कि इस हॉल के इस कमरे में बैठ के हम लोग रेप की मोरालिटी के बारे में फिलोसफिकली बात तो कर सकते हैं, बट असलियत ये है कि रोजमर्रा की जिंदगी में औरतें रेप के थ्रू गुजरती हैं और हम लोग सिर्फ नंबर्स पे इस तरह नहीं देख सकते, क्योंकि कितनी औरतें हैं इन कंट्रीज में जहां पे आप बता रहे हैं कि केसेस कम हैं जिनका एक्सेस है कि वो जाके केस फाइल कर सके। कितनी औरतें हैं जो जिनको काम करने की आजादी है उन कंट्रीज में। यूरोप में ये आजादी आ गई, यूरोप में ये रूल्स आ गए, तो हम आज उसके बारे में बात कर पा रहे हैं। تا وویل چې دلته په همدې بند تالار کې موږ په فلسفي لحاظ پر جبري زنا باندې بحث کولی سو، خو د باندې بیخي ډېرې ښځې له همدې ستونزو سره مخ دي او په تکلیف کې دي. زه ستا سره موافق یم، دا ډېر غلط کار دی او څه چې غلط وي د هغه مخه باید ونیسو. دا چې دا ولې غلط کار دی یا ولې یې موږ مخه نیسو، د دې لپاره چې موږ مسلمانان یو حقیقي بنیاد لرو، خو ملحدین هیڅ نه لري. زه دا وایم چیرې چې پر ښځې باندې ظلم کیږي، عزت یې تر پښو لاندې کیږي یا تکلیف ورسول کیږي، یوازې پر ښځې نه بلکې پر هر چا چې کیږي، پر هر چا چې ظلم کیږي د هغه ظلم په مقابل کې د درېدلو اخلاق او تربیه و موږ ته خدای راښودلې ده. کنې جاوید اختر صاحب خو وایي چې ډېر خلکو څه وویل بس هغه صحیح دي، خو که ډېر خلکو بد شي ته بد وویل آیا هغه صحیح دی؟ مفتي صاحب که ما دا جمله ویلې وي چې د اکثرو خلکو خبره معتبره ده، نو زه بیرته خپله خبره اخلم او پر دې خبره پښیمانه یم. زه هو خو تاسو دا خبره وکړله او همداسې مو وویل. بس زه یې منمه. اوس مایک و دغه ورور ته ورکړي چې خپله پوښتنه وکړي، و دغه ورور ته خپل مایک ورکړي. زما نوم لایق رحمان دی. زما سوال له جاوید اختر صاحب څخه دی. د سید علیه رحمه نظریه ده چې د خدای د وجود په اړه انسان باید د عقل څخه کار واخلي، یعنې د خپل عقل په حد کې باید فکر وکړي چې انسان ته پکړه سوی دی. د خدای د پېژندلو هڅه باید وکړي، نه دا چې په بشپړه توګه د خدای څخه انکار وسي. اوس دا خبره ته څنګه تعریفوي؟ دا پوښتنه له ده څخه وکړله، ما څخه یې ولې کوې؟ ما خو د عقل په دایره کې خدای ولټوي خو پیدا مې نه کړ. له تاسو ټولو څخه ډېره مننه. که چیرې د دوی خوښه وي نو د همدې مناظرې دوهم دور هر وخت نیولی سو. بیا هم له تاسو ټولو راغلو مېلمنو څخه ډېره مننه. له مفتي صاحب او جاوید اختر صاحب څخه هم ډېره مننه. له تاسو ټولو څخه ډېره مننه. وخت خلاص سو.